په تیرو دریو کلو کې د افغانستان او د ازبکستان روابط نسبت نورو هیوادونو ته سم په دې و چې په ډیرو مسایلو کې ازبکستان له افغانستان سره توافق درلود. په ډیرو موضوعاتو کې همکاري هم د افغانستان سره ترسره کړي او ژمنې هم سوي دي. په دې وروستیو کې یوه بله مسله چې د ازبکستان او د افغانستان ترمنځ رامنځته سوي هغه د افغانستان د ملي شتمنۍ یا الوتکو مسله ده چې د تیر نظام له سقوط سره سم د افغانستان الوتکې تاجکستان او ازبکستان ته یوړل سوې. خو په ازبکستان کې د امریکې سفیر بیا وویل چې دا زموږ مالکیت ده، موږ که هر څه وکړو په دغه تیارو باندې اختیار لرو او که چیرته ازبکستان ته هم ډالۍ کړو. خو د هغه په څنګ کې بیا د ازبکستان او د افغانستان له روابطو څخه تر ډیره پورې ذهنیت دا ده چې ښه روابط وجود لري. په دغه ډول مسایلو باندې چې هغه د افغانستان او د ازبکستان روابط خرابوي باید ډیر احتیاط وسي. دا چې په تیرو دریو کلو کې د ازبکستان او افغانستان روابط په کوم ډول و، څه باید له دې وروسته ترسره سي، څنګه کیدلای سي چې دغه روابط په هغه ډول ترسره سي چې دواړه خواوې له دغه اړیکو څخه ګټه واخلي، د نن شپې بحث مو پر همدې ده. سلام، زه روح لال زیم او تاسو ته تاوده بحثونه وړاندې کوم. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو سیاسي شنونکی ښاغلی سید اکبر سیال وردک، بل میلمه راسره سیاسي او نظامي شنونکی ښاغلی اختر محمد راسخ، او بل میلمه هم راسره سیاسي او نظامي شنونکی ښاغلی یحیی چاوش ده. تاسو ته ښه راغلاست وایم په خیر ولاست پروګرام ته. چاوش صاحب، تاسو د افغانستان او د ازبکستان روابط په تیرو دریو کلو کې څه ډول ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام به شما، سلام به جناب وردک صاحب، راسخ صاحب و بیننده های تلویزیون. خوب، در سه سال اخیر روابط افغانستان با ازبکستان هم خالی از فراز و نشیب های نبوده، ولی در مجموع روابط مثبت و احسنه محاسبه میشه، حساب میشه در به ارتباط دیگر کشورهای همسایه و منطقه. ازبکستان کشوری است که از ابتدای به قدرت رسیدن تحریک طالبا یا امارت اسلامی روابط خود، مناسبات خود با افغانستان حفظ کرده. در اولین روزها کمک های بشردوستانه خود به افغانستان روان کرده. اخیراً مقامات بلندپایه ازبکستان به افغانستان سفر کرد. حجم تجارت بین از راه ازبکستان، تجارت افغانستان با جهان و ازبکستان و دیگر کشورهای آسیای میانه زیاد شده. اینها همه نقاط مثبت است که در رابطه با مسائل مناسبات بین افغانستان و ازبکستان وجود داشت. تا سه سال توقعاتی که از ازبکستان در قبال افغانستان میرفت چی بود که باید صورت میگرفت؟ علاوه موضوعات همه گپ ها سر از این مسائل میچرخه که در سیاست بین سیاست در سیاست برکیای بسیار زیاد وجود داره، بخصوص اگر ما در شرایط فعلی تفکیک چهار رویداد که صورت گرفت ارتباط از یار با هم دیگر نتانیم تشخیص بدین و یا از چهار رویداد نتیجه گیری سیاسی نکنین، اوضاع سیاسی افغانستان منطقه و روابط افغانستان را ما یعنی درست تحلیل و تجزیه نکردیم. تحریکات پاکستان بسته شدن تا سه سال چی باید میشد از طرف ازبکستان به افغانستان؟ خب، در مناسبات اجتماعی سیاسی بایدهای وجود نداره. در اصطلاح سیاست باید که هیچ کس کسی را مجبور کرده نمیتونه که باید این کار میکردی چرا نکردی. این گپ در سیاست وجود نداره، ولی میتونست که با تحرک سیاسی بیشتری از طرف افغانستان نه تنها با ازبکستان بلکه با دیگر کشورهای همسایه، کشورهای جهان میتونست که انکشافات بیشتر صورت میگیریم. در طول این سه سال باید
اوضاع به شکل انکشاف میکرد که افغانستان میتونست 22 تیاره و هلیکوپتر خود دو مرتبه از ازبکستان میگرفت. اگر این میگرفت این ما میگفتیم مناسبات حسنه، ولی که در این زمان در لحظه که در روزی که ملا برادر به ازبکستان سفر میکنه در این روز سفیر امریکا اسناد تسلیمی 22 تیاره و هلیکوپتر به ازبکستان تسلیم میکنه، اینا خود یک بازی است. و سفر مقامات بلندپایه ازبکستان قبل از تسلیم گرفتن تیارات، این هم یک بازی است و این رفت داره در منطقه. چاوش سب بازی را کی انجام میده که شما میگین خودش یک بازی است؟ وزیر ایالات متحده امریکا انجام میده، وزیر بازیگرای قوی انجام میده. در سر تخته شطرنج کی وزیر انجام میده؟ و کس که یک چال، دو چال، پنج چال وزیر در تخته شطرنج نمیفهمه، در قدم اول او باخته است. وزیر کسی میبره که حتی پنج، ده چال حریف رو بتنه. صلاحیت ازبکستان در کجاست؟ موقفش چی باید باشه؟ چرا اینا باید همچه یک کار را بکنن؟ کشورها منافع خود جستجو میکنن. اگر چانس برشان محصر شه، هیچ به طرف مقابل چانس نمیدن، همه منافع خودشان میبرن. این ارتباط به تعاملات سیاسی داره که دو کشور با هم دیگر چطور میتونه تعاملات سیاسی را انجام بده تا منافع از او در او حفظ بشه. ما نتانستیم یا کمتر تانستیم یا به گاهی وقت به یک چاکلیت بازی خوردیم و قناعت کردیم و طرف مقابل منافع از او زیادتر بوده. ببینین به همین ترتیب مناسبات افغانستان با ایران، وقت مناسبات بسیار عالی و خوب است که اونا به آب ضرورت دارن، وقت ضرورت مناسبات بسیار خوب است که اونا یک چیز امتیاز میخواهن. وقت پاکستان خوب، همون گپ بینوزو بوتو بیادی میاد که میگه افغانستان به یک چشمک زدن هم ضرورت داره. امروز افغانستان به یک چشمک زدن پاکستان تمام جنگا و مخالفت ها و خصومت ها همه فراموش میکنه. پاکستان میفهمه که اگر هرچی فشار به افغانستان بیارم دعا دفعه. بس ما ازبکستان افغانستان است. اگر در مورد ازی بگوین که خیلی زمانی که شما میگین که اونا منافع خود متوجه هستن، اینجا برای ازبکستان ضروری است که باید با افغانستان روابط داشته باشه یا بره به طرف امریکا؟ ازبکستان به نام عضو پیمان شانگهای است. ازبکستان، تاجیکستان، قرقیزستان، قزاقستان، اینا کلگی از یا اقمار ایالات متحده امریکا در خدمت ایالات متحده امریکا هستند. اگر آنقدر نزدیک و عزیز به ایالات متحده امریکا نمی بود، چطور اما ایالات متحده امریکا می خواهد روابط خوب با افغانستان داشته باشه؟ ماهوار 450 میلیون دلار روان میکنه به افغانستان و باز تیارات افغانستان می بخشه به ازبکستان در شرایطی که افغانستان به این تیارات در شرایط فعلی منیس آب و حیات ضرورت داره، در شرایطی که تحریکات سرحدی با دشمنای مردم افغانستان وجود داره، در شرایطی که قوای هوایی ما امروز مریض است، لنگ است، ضرورت به چند تیار و هلیکوپتر. چاور سیب وردک سیب تاسو دی ازبکستان و دی افغانستان دی روابط و پلت سو هایست چه څنګه روان دي؟ سلامونه علیزه سیب تاسو ته، راسیخ سیب ته، چاوش سیب ته، تاسو د برنامه ټولو لیدونکو اوریدونکو ته. ګوري چې له 1991 نه وینه چې ازبکستان خپله خپلواکي اخیستې، له افغانستان سره یې اړیکې په سیاسي برخه کې، په اقتصادي په دا درې برخو کې اړیکې مناسبه وي له افغانستان. ولې په نویمه لسیزه کې کله چې په افغانستان کې داخلي جګړې رامنځته سولې، تنها د ازبکستان اړیکې نه بلکې د منطقې او د نړۍ اړیکې له افغانستان سره یو څه خرابې شوې. بیا په 1996 کې کله چې تیره دوره د طالبانو هم راغله، په هغه وخت کې له امارت سره یا اوسني نظام سره اړیکې مناسبې وې. په 2001 کې بیا کله چې ائتلاف افغانستان کې جمهوریت رامنځته کړ، بیا دوی خپلې اړیکې له افغانستان سره
نور هم مناسب کړي او ځینې برخو کې ګوري. یو مهمه مسله هغه عناصر چې د دواړو هیوادونو ترمنځ دغه اړیکې ښي طرف ته بیي، هغه اوس درې دانې دي چې ازبکستان له افغانستان نه غواړي. یو دانه په سیاسي لحاظ چې په آسیای مرکزي کې ازبکستان د نظر هغه پنځه نور هیوادونه چې د روسیې تسلط لاندې تنه ازبکستان ده چې له امریکا سره یې مناسبې اړیکې لري، ځکه امریکا داسې سیاست لري چې په هره منطقه کې دی ځان ته یو ملګری یا سیاسي هغه ستراتیژیک ملګری. په آسیای مرکزي کې اوس ازبکستان ده د امریکا ملګری، په جنوبي آسیا کې پاکستان ده، هغه په خلیج هیوادونو کې، عربي هیوادونو کې چې د اسرائیل ده، یعنی امریکا خپل ملګری په هر منطقه کې په هر برخه کې دوی ساتلی دي. اوس تاجکستان، ازبکستان له افغانستان سره په سیاسي لحاظ، په اقتصادي لحاظ او په امنیتي لحاظ چې د دغه دوو اړیکې تخریبونکی کوم عناصر ده، هغه امنیتي عناصر ده چې د تاریخ په اوږدو کې چې موږ له ازبکستان سره 144 کیلومتره سرحد لرو، تر اوسه د افغانستان له خوا نه ازبکستان ته هیڅ نوه خطر نه ده پیښ سوی، یعنی هغه امنیتي فضا چې ده ورسره ډیره مناسبه ده. نو دغه اړیکې دا دوه عناصر نور هم ورسره پیشرفت کولی شي. ازبکستان څنګه کولای شي د روسیې تر چاتر لاندې سیمه کې له امریکې سره رابطه ولري؟ موږ ګوري په هر برخه کې موږ که فکر وکړو ازبکستان هیڅ کله د هغه تسلط لاندې نه ده راغلی د روسیې، اما دا ساحه بالکل د روسیې له هغه نه، ولې هغه ځان ته ملګري لري په اقتصادي او په سیاسي برخه کې، هغه ځان ته تاجکستان، قزاقستان، نور ملګري. ولې ازبکستان ډېره هڅه کوي، ډېر کوشش کوي چې له امریکا سره خپلې ملګرتیا نوره هم پراخه کړي، ځکه هغه د اوس مثال موږ ته معلوم ده نور هیوادونه هم موجود په دې آسیای مرکزي کې. ولې امریکا خپلې الوتکې هغو ته ونه سپارلې؟ د افغانستان، البته د افغانستان د ملت، د افغانستان شتمنۍ ولې نور هیوادونه ته تاجکستان ته ورکړلې؟ تاجکستان خو تاسو د روسیې سره ده. ګوري تاجکستان په تاریخ کې ګوري که موږ وګورو بیا اډیم ورکړي د امریکا ته د ائتلاف پر راتګ کې، کله چې په آسیا هغه دولس ایسای هغه چې کتاب لیکلی چې په پنجشیر کې اولین هغه پیسې چې 500 میلیونه ډالر راتلل له جرمني نه تاجکستان ته انتقال شو، له تاجکستان نه پنجشیر ته را انتقال شولې دغه پیسې، چې په خپل هغه څوک چې د دغه ټیم لینډر یې کول، هغه په خپل کتاب کې لیکلی دي چې سی آی ای په پنجشیر کې دغه پروسه چې وه د تاجکستان له لارې کې ده. ولې کله چې ائتلاف بیا روسیه هم توافق درلود له امریکې سره په دغه برنامه کې؟ بالکل توافقات لري. ولې په ځینې برخو کې چې موږ وایو چې ولې د تاجکستان له افغانستان، ازبکستان له افغانستان سره ولې اړیکې مناسبې کوي؟ ځکه د تاریخ په اوږدو کې تر اوسه د موږ له خوا نه هغوی ته یو امنیتي له لحاظه ورته خطر نه ده پیښ شوی. اوس دوی کوشش کوي چې په دا درې برخو کې له افغانستان سره اړیکې، ولې هغه ازبکستان اسلامي حرکت چې ده اوس فعلا چې غواړي د ازبکستان په هغه کې غواړي چې دلته افغانستان سره په دغه برخو کې اړیکې مناسبې کې، تر څو له دې نه په راتلونکي کې یو خطر ورته پېښ نشي، یو مسله. دوهم غواړي چې د افغانستان لاغه نه، له ادرس نه یا د افغانستان له مرکزیت نه د خپل هغه اقتصادي برنامې که هغه تولیدات لري، دوی تولیدي هغه لري، یا ګاز دی یا نفت دی، غواړي له دغې لارې نه د افغانستان له مرکزي آسیا ته، جنوبي آسیا ته انتقال کړي، خلیج فارس ته انتقال کړي، د خلیج فارس نه عمان کم در هغه چې د سین چې د لاغه لارې نه نور هیوادونه، یعنی دغه اوس حالت چې د ازبکستان لپاره یو مناسب مارکیټ افغانستان غواړي. دغه له درې فکتورونو له لحاظه که موږ ورته وګورو، غواړي افغانستان سره ښه اړیکې ولري. دغه درې فکتورونه چې ازبکستان تعقیبوي، دا د خپلو ګټو په خپل صلاحیت باندې غواړي مخته ولاړ شي، که نه د امریکې په مشوره؟ ګوري موږ که دغه وړکي هیوادونه ته وګورو چې هغه د نړۍ هغه پنځه قدرتو سره ناغه یا دریم هیوادونه، دوی دائم هغه ملګرتیا چې استراتیژیک ملګري چې په نړۍ کې دي قدرتونه دي، هغوی سره خامخا په ځینې برخو کې هغه اخلي، مشورې اخلي. ولې په اقتصادي لحاظ او په جغرافي نږدېوالي بیا ځینې برنامې دي چې د دوی پکې منافع، د دوی پکې ګټې تضمیني کې، غواړي له خپل ګاونډي سره، خپل هغه سره ښې اړیکې ولري. دلته واقعیتونه دا ثابت شوی چې لوی قدرتونه د وخت لپاره له دوی استفاده کوي، کله چې هدف تر سره شو بیا ټوټه کوي. دغه ازبکستان ته څوک د باور وړ ده په دغه قدرتونو کې ځان ورسره نږدې کړي؟ زما په نظر په نړۍ کې اوس امریکا
بلکې زه تنا نه وایم چې تنا دته به دي باوري، بلکې ډېر هیوادونه دي چې په امریکا پورې تړلي هیوادونه دي. ولې تړلي دي؟ دا ځانته یو بحث ده، ځکه چې د دوی ګټې امریکا پورې تړلي. که چیرته امریکا وغواړي دوی په سیاسي لحاظ، په اقتصادي لحاظ، په نورو لحاظو دوی تحریمولی سي، نو دوی هڅه کوي چې د امریکا غوښتنې باید ځان سره ولري، د امریکا مشورې باید ځان سره ولري. که چیرته دغه موضوع د حل وتکو چې موږ او تاسو ورته اشاره وکړله، که چیرته د افغانستان او د ازبکستان اړیکې پرې خرابیږي، ولې که چیرته د امریکا ورسره هغه ملګرتیا، هغه ستراتیژیک ملګرتوب ورسره نه خرابیږي، بیا هم دا کوشش کوي چې د هغه قدرت، هغه غوښتنې، د هغه پیشنهادونه په دې تړون کې ونیسي په نظر کې. ولې د جغرافیې له لحاظه، د امنیت له لحاظه دا ضرورت لري موږ ته چې موږ سره ښې اړیکې ولري، موږ سره اقتصادي او په نورو برخو کې څومره تضمین د دې وجود لري چې په همدغه باور سره چې دا کوچني هیوادونه په لویو هیوادونو باندې کې چې بیا به دوی ته صدمه نه رسیږي؟ هغه ګوري، په سیاست کې تضمین وجود نه لري. موږ نشو کولی چې په سیاست کې د چا هغه ګټې تضمین کړو، بلکې همیشه ولی موقتی کولای سي چې دواړه په یو برخه کې تفاهم ولري، قراردادونه باور دي دي نه لري چې زه په دائم ساتل کېږم. واقعیتونه یا تجربو دا ثابته کړي چې ډېر هیوادونه په هغه ډول چې تکیه یې درلوده ثابت نه دي پاتې سوي. بلکل، دا د تاریخ په اوږدو کې په نړیوال نظم کې ورته وګورو، ګوري په نړیوال نظم کې یو وخت کې نور قدرتونه و چې نړۍ یې کنټرولوله، لکه موږ برطانیه وګورو، سکندر مقدوني وګورو، یعنی نور یونان و نور هغه دي وګورو، چنګیز خان وګورو. یعنی بیا دا نړۍ چې ده دا تغییرات وړي، نور قدرتونه غواړي چې کوشش کوي چې د نړیوال نظم ته راسي. اوس هم کوشش په دې کې د هر هیواد کوشش کوي چې د خپل ګټې خپل هغه تضمین کړي. ولې دا چې نور عناصر په دې باندې قوي کېږي او د دوی ګټې تخریبیږي، بیا ځان ته مسله ده. ولې کوشش په دې کې ده چې دوی خپلې ګټې باید وساتي؟ دلته ازبکستان ته څه کول پکار دي؟ نږدې ګاونډیان یا په سیمه کې چې اوسیږي دا راضي وساتي که لرې یو څوک چې هغه لوی قدرت تاسو ورته وایي؟ زه فکر کوم تاجکستان او ازبکستان په دې تاریخ په اوږدو کې چې ما درته په 1991 کې چې خپلواکي اخیست، یعنی تر اوسه دغسې یو هغه موږ یو موضوع موږ نسو مطرح کولی چې له افغانستان سره د ده اړیکې تخریب شوي، یا د امنیتي له لحاظه، یا اقتصادي له لحاظه، یا نورو فرهنګي او نورو هغه نه. ولې همدغه سلسله اوس هم غواړي چې افغانستان سره دغه اړیکې باثباته وساتي، نو دغه ته ادامه ورکوي، ځکه اوس یو فرصت د منطقي هیوادونو ته، لکه څنګه چې چین کوشش کوي افغانستان کې له ذخایرو نه، له زیرمو نه استفاده وکړي، ټول هیوادونه په دې هڅه کې دي چې اقتصادي هغه ګټې او منافع هر هیواد سره باید تضمین سي. مننه کوم. راسخ صاحب، د افغانستان د الوتکو موضوع د ازبکستان دپاره له افغانستان سره د روابطو په برخه کې څومره یو جدي چلنج کیدلی سي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ګران قدر علیزی صاحب، سلام تاسو ته، چاویش صاحب ته، او وردک صاحب، او ستاسو د ټلویزیون کارکوونکو او لیدونکو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. د سوال پک ویلی سم، ای کاشکې په ازبکستان د خپل د ښه روابطو د ساتلو دپاره د بین المللي قوانینو د پناهندګۍ، او یو څوک چې ورته پناهنده کېږي د هغه قوانینو سره سم دغه الوتکې چې پیلوټان د افغانستان نه دوی لاړل، او د خپل د ژوند یا د خپل د سر د ساتلو دپاره دوی ته پناهنده شوي دي، او د پناهندګۍ له ادرسه بیا دوی بهر ته وتي دي، دغه تیاری باید د افغانستان دغه وزارت دفاع ته دوباره باید تسلیم کړي وای. ولې د هر ملک نه چې کومه د دوی هوایي ځواک یو بل ملک ته ورداخلیږي، او هلته یا یو پیلوټ پناهندګي ورکوي، نو د پیلوټ د پناهندګۍ له ادرسه دای هغه قوانینو سره اما د هغه ملک هغه تیاره دوباره، نظامي تیاره یې دوباره هغه ملک ته سپار کیږي. بناءً دغه تیاری یا دغه چورلکی دا د افغانستان د وزارت دفاع پورې محدود دی، دا د امریکا هغه تیاری نه دي چې دوی وایي چې دا زموږ ملکیت دی. که چیرې د دوی شخصي تیاری وي، نو په افغانستان کې دوی د $80 میلیارډو په ارزښت سره د دوی نظامي سلاوي او نظامي وسایط او هوایي قواوې پاتې شولې.
آیا دا ټول وی کولای شي غربیان کولای شي امریکا کولای شي دا نور ملکونو باندې خرڅ کی یا نور ته راسخ صاحب راسخ صاحب دغه وضعیت ته چا زمينه مسايده کړل چې نن باید دی تیارو په سر له ازبکستان سره د افغانستان ستونزه وجود ولري ګوري بیا هم زوایم چې دغه زمنګ د خپل د افغان پیلوټانو خیانت د خپل وطن سره د خپل مسلک سره د خپل اردو سره د دول ادرس څه ویل چې وخت دوی خپل ځان غواړي چې ځای ته ورسي بیا د ځان در سوال له د افغانستان هغه ملي شتمنۍ هلته ویسي او بل ملک ته یې په تحفه کې ورکړي دا لوی خیانت دی دا عظیم ظلم دی او دا د یعنی د افه کولو وړ نه یې بولم د دیارلس سوه اووه پنځوسم کال نه وروسته چې کومې تیارې زمونږ د هوایي ځواک له ادرسه د پیلوټانو په واسطه یا د سیاسي مشکلاتو له ادرسه دوی لاړل مثلا پاکستان ته زمونږ تیارې لاړې همدغسې زمونږ دولتونو ونشو کولی چې هغه خپلې تیارې بیرته دوباره د افغانستان ملي اردو ته وسپاري نو دغه د جګړو له ادرسه دغه موضوعات پاتې شو د هماغه تسلسل یا د هماغه مشکلات د تسلسل سلسله ده چې اوس ازبکستان هم خپل ملي ګټې د ملي ګټې دا نه دی چې د افغانستان هوایي ځواک هلته دته پناهنده سوی دی او دوی زموږ هوایي چورلکې دوی اخلي دا لویه دښمني رامنځته کوي د استخباراتو له ادرسه دا عظیم ظلم او استخباراتي جنګ به رامنځته کوي که چیرې طالبان یو کمیسون جوړ کړی وای او په دغه دریو کلو کې د هغه کمیسون د مذاکراتو له ادرسه د روسانو سره د پوتین سره او د خپله د ازبکستان د دولت مدارانو سره دغه پروسې د حلولو دپاره دغه کمیسیون باید دغه معضله حل کړې وای غیر د هغه نه که چیرې ته زما چورلک نه راکوې خدای بیا هم کېدای شي دا اوس خپله ازبکستان مخالفین لري هغوی به هم په همدغه یمنګ د کرښې په هغه ډډه کې ناست دي بیا موږ کولای شو د هغه مخالفینو له ادرسه دغه مازلې دوی ته بیا مشکلات ورپېښ کړو آیا کله چې بیا د دوی تیارې زموږ وطن ته راغلل موږ هم باید دغسې دوی تیارې کلکې کړو نه مننه راسخ صاحب یوه دمه لرو درنو لیدونکو بیرته راګرځو بیا هم خیر الاس هغه کسانو ته راسخ صاحب چې د افغانستان تیارې یا ملي شتمنۍ دغسې نورو هیوادونو ته وړي دي څه وایاست تاسو ګورې بیا زه وایم چې هغه ونه چې دونه شکایت لري همدغه دی چې وایي تبر چې ما وهي لاسی زما دی زموږ په افغانستان کې د جګړو په پیلولو سره داسې خاینې څېرې داسې وطن فروشې څېرې داسې جاسوسې څېرې داسې د مور او د کور ټیکری د خرڅولو څېرې را پیدا شولې چې د خپل د ژوندانه دپاره د افغانستان ملي ګټې قرباني کړي دا د بخلو نه دی زه وایم که هغه پیلوټان چې دغه کار یې کړی دی ولو په تېر تاریخ کې کړی ده که اوس یې کړی د دوی محکمه علني محکمه حتی که دوی مړه دي دوی قبرونه باید محکمه شي تر څو پورې د اردو دپاره د اردو افسرانو دپاره د هوایي ځواک د افسرانو دپاره د عبرت درس وسي ګران که د عبرت درس ورنکړو نو هر پیلوټ د په تیاره کې د تیاره د چالانۍ او دغسې د فرار ورکوي او بل یو ملک ته ورداخلیږي او تیاره هغه ته سپاري آیا دا خو د یو پیلوټ د شخصي مال نه دی دا خو د افغانستان ملي پانګه ده ملي سرمایه ده وخت چې څوک د ملي سرمایه سره د ملي پانګې سره خیانت کوي هغه باید ونه بخل شي هغه باید راسخ صاحب یوازې پیلوټان نه هر چا چې له دغه وطن سره خیانت کړی دوی ته څه خطاب کوي زه داسې وایم چې له ما نه شروع تر تاب ختم هر هغه افغان چې د خپل د مور سره خیانت کړی د دې مور په بې عزتۍ کې خیانت کړی د ملي پانګې سره خیانت کړی د افغانستان ځواک سره خیانت کړی د اردو سره خیانت کړی کدی ولس وژنه کې لاس دا باید ونه بخل شي ولې که دا بخل کیږي او نه راکشیږي او هر قاتل هر وطن فروش هر جاسوس ته مقام ورکول کیږي دا مروج کیږي لکه تاسو ولیدئ چې حتی زموږ جمهوریت هم تقسیم سوی و ریاست اجرائیه یوه سوله او ریاست جمهوری دوه سوه په یو وخت زمان باندې دوه رئیس جمهوران لوړه کوله نو دغه خیانتونه ول دغه ظلم و دغه د دوی وطن فروشي وه چې نن ډیورنډ باندې کرښې باندې اغزان تار تېر شو نن هغوی پاسپورټونه مروج کړل نن د افغان ولس د پاکستان یوه ویزه په $2000 اخلي او د تاجکستان او د ازبکستان سره داسې په مشکلاتو سره اخته کړي وو چې اوس هغوی هم موږ ته اختارونه راکوي نو زه ویلی شم
کچیر زمان دولت مداران زمان دغه وزارت دفاع کمیسیون با صلاحیت تعیین کی او د دغه زمان قانوني ملکونو سره د افغانستان د چورلکو او د افغانستان اته نظامی سلاو په بیرته ورکولو کې دوی سره باید بحث وشي، دوی سره باید ناسته وشي او په نړیوال بیس کښې پاکستان ته زمونږ ډېرې نظامي سلاوې تللي، ټانکونه، بیمچنونه، سکار تیارې، لونا، هوایی ځواک، هوایی راکټونه، دا ټول مو پاکستان ته تللی، همدغسې ګاونډي ملکونه ته، همدغسې ایران ته. که سوال دا وي چې موږ نه دي راوړي، تاسو خپله موږ ته را انتقال کړي دي؟ ګورئ، دا د بین المللي قوانینو ما مخکې عرض وکړئ، د پناهندګۍ له ادرسه یو انسان حق لري چې چېرته لاړ شي، پناهنده شي، چې د ده ژوند په خطر کې دی، مګر هغه وسیله، هغه وسایل، هغه هوایي قوه یا هغه چورلکه، هغه تیاره چې د هغه ملت، د هغه دولت پورې اړه لري، هغه باید بیرته ور وسپارل شي. دا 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 د بین المللي قوانینو په درشل کې دا تصویب شوې ده. که د یو ملک نظامي تیاره پیلوټ وړي، هغه باید تیاره بیرته واپس کړي. و دا نسی کېدی چې یو هر پیلوټ یوه تیاره د خپل د پناهندګۍ دپاره یا د خپل د ځان د ژغورلو دپاره یو بل امریکې سفیر په ازبکستان کې وایي چې دا زموږ خپل مالکیت ده، صلاحیت یې لرو چې هر څه پرې کوو. ګورئ، دا د دوی صلاحیت نه و. دوی شل کاله افغانان یې وژلي دي، شل کاله افغانستان اشغال کړی و. دا د دوی ملکیت نسی کېدی. آیا ټوله اردو د دوی ملکیت و؟ آیا ټوله وزارت دفاع، وزارت داخله او ریاست امنیت د دوی چې کوم شیان ورکړي، دا د دوی ملکیت دی؟ دا نسی کېدی. دوی راغلي ول، زموږ خاوره اشغاله کړې وه. دا تیارې که چیرې دوی وایي چې دا زموږ ده، دا د نړۍ د هغه ملکونو له ادرسه چې افغانستان سره د خیریه کومکونو له ادرسه او د نظامي ډګر د جنګ د مخته وړلو له ادرسه دوی کومکونه کړي دي. دا تنها دغه ټول 2500 میلیارډه ډالر چې په افغانستان کې دوی وایي چې موږ مصرف کړې ده، دا تنها د امریکایانو نه ده. دا امریکایان هغه غله ول چې د جاپان د نورو ملکونو کومکونه دوی د افغانستان نه غلا وکړله او داسې یوه نرشیزم ګډوډي جوړه کړله چې دوی خپل امریکا ته انتقاله کړې. چاوش صاحب، یوه مسله چې په دغه تیرو دریو کلو کې له ازبکستان سره رامنځته سو، اول دا چې د قوشتېپې د کانال په تړاو یې ویل چې موږ غواړو همکاري وکړو، موږ مسلکي انجینران غواړو چې ور واستوو تر څو قوشتېپې کانال جوړ کړي. خو کله چې اسلامي امارت له دغه مسلې سره مخالفت وکړ، زیاتره نظرونه داسې و چې ولې اسلامي امارت نه غواړي چې د ازبکستان انجینران دلته ومني تر څو د قوشتېپې کانال په هغه ډول چې په نړیوال معیار د جوړ سي. دلته انتقادات دا و، خو وروسته چې کله د اسلامي امارت موضوع د ازبکستان په مقابل کې د رد ځواب و، بیرته همغه ازبکستان چې قوشتېپې کانال یې غوښته جوړ کړي، وی ویل شکایت یې وکړو چې قوشتېپه د سیمې په وړاندې خطر ده، دلته اوبه وچیږي. بیا وروسته خلک پوه شول چې نه وله، هغه مسله چې دوی د همکاري لاس ورکوو نیت یې سم نه و. که چیرې انجینرانو ته د ازبکستان دغه موقع په لاس ورکړی وای، لکه د شاه و عروس بند غوندې به بیا له ستونزو ډک موضوع وه. دغسې مسایلو ته د ګاونډیانو په مقابل کې افغانستان څومره باید ځیرک واوسي چې د دوی په نیتونو باید پوه سي؟ ببینیم، در علم دیالکتیک قانون ارتباط یکی از اصول بسیار مهم موضوع است. ما در اینجا در سیاست هم باید ارتباط مسائل را اگر درک نکنین، ارتباط یک موضوع با موضوع دیگه و علتهای از این جستجو نکنین، ما بوی از سیاست نبردیم. این مسائل همه با هم ارتباط داره. هیچ کس چیزی به کسی مفته و رایگان نمیبخشه. ای که افغانستان کانال قوشتېپه اعمار کرد، ای حق افغانستان بود، آب افغانستان است، زمین افغانستان است، سهمی خوده باید استفاده کنه و هیچ کس حق بلند کردن از سر صدای اضافگیر نداره و از این باید به نهیس یک امتیاز استفاده کنه. امروز افغانستان باید درک کنه که انگشت اوگار ازبکستان زیر سنگ افغانستان است، همچنین از ایران، از پاکستان، از چین، از کشورهای دیگر. ما اگر نتانیم از این فرصت استفاده کنیم،
تمام اقدامات سیاسی ما به نفع ما نی به نفع کشورهای دیگه خواهد بود. او کشورها میفهمند که چطور اقدامات کنن، چطور اقدامات پیش از پیش خود ارائه کنن. همونطور که پیشتر گفتم چطور چاگلت نشان بدن تا کیک کلان رو ببرن. ایست در سیاست است. اگر کسی درک نکنه اقدامی که ازبکستان میخواست در مقابل افغانستان بکنه در قبال امارت اسلامی نظریات فعلا قسم است که اینا از هر کشور شناخت خود دارن که چگونه با کدام سیاست و چقدر اینا به کدام شکل پیش برن. مسئله قشتی پرک اول همکاری میخواستن بکنن، انجینرهای خود ازبکستان روان بکنه، امارت رد کرد. پس آن اونا که دیدن که از این طریق نمیشه انتقاد کردن که قشتی پر نباید جور شوه، به خاطر از اینکه آب در آسیای میانه کم میشه بر ما خطر است. پس مردم باورشان به این آمد که ما شناخ داریم از هر کشوری که تای 40 سال کیها با ما دوست هستند، کیها با ما دشمن و چی میخواهند. این سیاست چقدر درست است که باید در مقابل هر کشور باید افغانستان داشته باشه؟ ببینین این سیاست بسیار مهم است که سیاست های ما در منطقه و در افغانستان چقدر مثبت و فعال باشه و سیاست های ما سیاست های ریاکشن نباشه. این بسیار مهم است و این که در افغانستان فعلا این سیاست برگزیده شده که روابط متوازن با کشورها باشه، بی‌طرفی حفظ شه، این سیاست عالی است. ولی این باید به شکل ریاکشن نباشه، به شکل پسیف نباشه، به شکل اکتیو و فعال باشه، متوازن باشه. به هیچ صورت دارایی های ملی افغانستان در مقابل هیچ چیزی قابل معامله نیست، قابل معامله گری نیست. او دارایی‌هایی که نظامی که وسایل ترانسپورتی، وسایل تیارات، وسایل نظامی که از افغانستان به ازبکستان وجودش این 3 سال از این تیر شد. ایر با سیاسیون ما میتونم گفته چرا در جریان 30 سال 3 سال ببخشین جرأت نکرد ازبکستان ایتیارات قبول کنه و ایالات متحده امریکا وقت هم بخشیده بود. از ابتدا گفته بود که اینا رو ما به افغانستان نمیدیم، اینا رو میدیم ایتیارات به ازبکستان و تاجیکستان میدیم. و قبل از پیش دل از وار هم خوش کرده بود، اونها پیش زمینه ها رو میخواستن آماده کنن تا دشمنی افغانستان زیاد بر نینگیزانن. پیش‌زمینه از یا چیست؟ پیش‌زمینه از یا پیشکش کردن روابط ترانسپورتی، ترانزیتی، اقتصادی، فرهنگی، رفت آمدها و غیره و غیره که تا بالاخره شرایط را آماده کنن لحظه برسه که در اون لحظه اگر امریکا اعلان کنه و اسناد تسلیم کنه و خف و چوب ازبکستان امور با بدون ترس آواز تسلیم شه و بگیره برای خود. این مسائلی است که اینا باید بسیار عمیق حلاجی شه، تحلیل تجزیه شه و سیاسیون هستند، اینمی دانشمندان علم سیاست هستند که میتونن و در همه کشورهای جهان اینا دولت ها را استقامت میدن، سیاست های از یار تنظیم میکنن یا تحلیل میکنن به وسیله هم اطلاعات جمعی شما که هسته حلاجی میشه و دولت ها استخراج میکنن عملکردهای روزانه سیاسی خود که چی بگن. منانا چاوش سه وقت پای ترسیگی لطاسونه درنولدون کو دامل رو بیا هم بخیر الاس وردک سه افغانستان دی سیمی پا کچه لکوم و هوادونو چخ خوشحال هواد دا پا گاوند کی د تاریخی لحاظ منگا گوری پا تاریخ که چه سر دخمنی نده پاللی ولی متقابل لوری که زمانگا گاواندین که پاکستان، ایران که نور هوادونه دی اغا لمنگ سر دخمنی که او دی اخپل اغا موقع نه استفاده که که چیر منگا وز فعلا دی ازبکستان بحث که چی البته که دوی واخسته لکل چی پا نون نسو دون نوی که دی نجیب نظام سقوطو که اغا البته که منگا پا خپل اغا توی نوری کبارم نکرل پاکستان من دیم خرط نکرل. یعنی منگا د خپل ملی گټو ته ملی منافعو ته افغانان دومره پابند دومره ژمن نه دي لکه څنګه چې خپل هغه شخصي ګټې او شخصي منافع په نظر کې نیسي.
زوایم منگا هغه وخت کې کولای شو ګوري د ازبکستان چې د انجینرانو په نام رات دغه سی نونسو نه هاویا کې چې کله روسي غختل په افغانستان باندې تجاوز کې مخکې له دینه د متخصص په نام د ډاکټر په نام د انجینر په نام دغه خلک جاسوسان خپل را وصل په افغانستان کې ځای پوزای کړل او وروسته په افغانستان باندې یرغل وکړ. اوس د ازبکستان هم داسې یو شوم اهداف درلود، یعنی منګه دا اوس د تاریخ نه دا ګټه پورته کړې چې منګه دوی ته اجازه ورنکړه چې د افغانستان د انجینر په نامو یا د تخصص په نامو یا د ډاکټر په نامو راسي د افغانستان په ملي پروژو کې کار وکړي. یعنی دا دوی ته چې موږ هر څه لرو ضرورت نلرو. دا سیاست دی امارت، دا دریز دی امارت د ازبکستان په مقابل کې روښانه و وی کولای سول چې هغه شوم اهداف چې د تاجکستان د هغه په پروژه کې درلودل هغه من هغه یې کړ دفع یې کړل. که چېرته هغه اجازه ورکړې کېدای شي داسې یو کانال هغه جوړ کړی چې هغه په راتلونکي کې د افغانستان په ګټه نه وای، په درد نه وای، خوړل له بینه تلی وای. یو مسله بند هم په همدغه سرنوشت اخته ده چې وای ایرانیانو سمه نه ده جوړه کړې. بالکل ګوري دغه پروژې چې د خپل د اهدافو لپاره جوړیږي بلکې د یو ملک هغه ملي ګټې په نظر کې نه نیسي او دلته شوم اهداف ولري هغه تداوم نه کوي. ګوري دا شل کلنه موضوع د افغانستان کې وګوري، ته وګوري د افغانستان دا ټول سرکونه چې له کابل نه تر قندار او ګوري تر هرات تر نیمروز پورې له کابل نه تر مزار او تر بغلان او تر بدخشان وګوري دا اوس ټول فلسوي دي، ټول له بینه تللي دي، ځکه هغه چا چې د دغه لپاره کار کوو اهداف ملي نه وو، شوم اهداف یې درلودل، دا پروژې چې چا دلته کارولي. نو زه وایم که چیرته موږ غواړو د خپل ګاونډي وپیژنو، نړۍ وپیژنو، موږ باید یو قانوني اساسي ولرو. په قانوني اساسي کې موږ د خپل ستراتیژي بهرنۍ له ګاونډ سره څه کومه ستراتیژي وکاروو، له شمال یعنی آسیا مرکزی سره له هیوادونو سره په کوم اصولو باندې په کومه تګلارو باندې مخته لاړ شو، له جنوب سره څخه لاړ شو، له ملت سره کوم رقم لاړ شو، له نړۍ سره، یعنی دا ټول باید موږ تعریف کړی استي. موږ خپل ګاونډي باید تعریف کړو چې کوم د دوی اهداف په دې منطقه کې چې دلته په افغانستان کې چې د ګاونډ سره کوم ډول اړیکې تعریفیږي. یو خدا ده چې موږ له هیچ چا سره مشکل نه لرو، د ټولو سره متوازن سیاست اقتصاد محور ده. ګوري دا ناممکنه ده چې موږ ټول هیوادونو سره یو رقم سیاست ولرو، ناممکنه ده، ځکه ټول هیوادونه په افغانستان کې دا رقم منافع نه لري. هر هیواد ځانته مختلفې ګټې لري، ته چې مختلفه سیاست ورسره غوره نه کې، مختلفه ستراتیژي ورسره ونه لرې، نوعیت هغه نواوري پکې ونه کې، دا ناممکنه ده چې ټول به د چین په رقم راځي، تا سره به اقتصاد په لحاظ هغه کوي. امریکا اوس نه غواړي د تا له ګټو نه استفاده وکړي تا منه، بلکې امریکا غواړي چې دلته استخباراتي حضور ولري، امریکا غواړي دلته سیاسي حضور ولري، امریکا د تا هغه نظامي موقعیت چې له دنه استفاده وکړي. ولې چین دا شی په نظر کې نه ني؟ دا په دې معنی ده چې ټول د موږ د اقتصاد محور پالیسي پر اساس مخته نه ځي. موږ ته په کار ده چې د هر یو په مقابل کې واضح ستراتیژي ولرو. له ازبکستان څخه باید څه وغوښتل شي د افغانستان لخوا په اوس وخت کې؟ په اوسني شرایطو کې چې ازبکستان د څه لپاره هڅه کوي د همغه مطابق مخته ځي. دا داسې نه وایي چې موږ دا اوس په دا اوسني حالت کې چې ته ضرورت لرو، له ټولو نه یو سیاسي ملګري ته ضرورت لرو چې موږ په رسمیت وپیژنې، له ټولو نه یو اقتصادي هیواد ته ضرورت لرو چې په افغانستان کې پانګونه وکړي، افغانستان کې تجارت وکړي، افغانستان ته خپل تجاران راولیږي، په افغانستان ذخایر په معیاري شکل افغانستان کې هغه کې او پروسس کې، یا دلته هغه هیوادونه چې تولیدي هیوادونه دي لکه ازبکستان، هغه په دې ټولو برخو کې په زراعتي برخه کې، په صنعتي برخه کې، په اقتصادي او په ترانزیتي برخه کې کولای شي چې افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي، افغانستان ته لاس ورکړي، تر څو افغانستان له دغه اقتصادي بحران نه راووزي. دغه اوسنۍ اړتیا ده. خدا په هغه صورت کې دي چې هغه مقابل لوری د تا له امنیت نه
کم حراس و نلری ویره و نلری لکه دا وسی چه ازبکستان نلری ازبکستان بیام چه دلتا کوشش که سرمایه گذاری و که یو عناصر داده چه اخپل اغا مخالفین چه ازبکستان کم اغا اسلامی حرکت ده دی اغا دی معلوماتو پر اساس لاغا سر دی همکاری پر اساس غواری دلتا اخپل اغا ملگرده وردک سیب افغانستان دی ازبکستان پر درد خوری که اغا قدرتونش بخیلی ریدی زمان افغانستان دی نظر دی زخایر و دی اقتصادی و ترانزیت للحاظ چی یو مرکزی نقطی که قرار لری مرکزی موقعیت لری دی طول هوادونو پا درد خوری لامریکانا نیولی تر ازبکستان و آسیا و جنوبی و طول سر ورت ضرورت لری زکا دی نرهی پا اگدو که لسکندر مقدونین نیولی تر انگریزان و تر واسه تر ناتو پوری دلتا افغانستان تا ولی را غلی دی ایلتون ای معلوم دی واضی دی زکا دل ارتا معاقل لری ارزخ لری راسخ سیب لازبکستان سر باید پا کم مواردو که ایتیات بوسی گوری من باید دی خپل دی طول و گواندوی سر بالمثل سیاست خپل آقا بالمثل سیاست چه زمان گواندی ملکونه زمان پا اقتصادی او سیاسی جغرافیا کی دوی غواړي من هم باید بل مسلار سیاست کولو نن زپدی باندې مطمئن مکچری د طالبانو دولت پر رسمیت پیژندل سوای وای او طالبانو دی نړیواله ادارې له ادرس خپل چوکۍ یا د افغانستان ولس هغه غي الته پورته کړای وای نن به دغه چورل کی اوس پاکستان په هیڅ صورت سره دوی نشو کولای چې دغه توپه د امریکا دوی بل ترسیمی لاندی که راسخ سیب پا دی برخه که خود دفاع وزارت واضی ازبکستان تا ویل چه نه تاس و نه امریکا دیدی حق لری چه دی افغانستان پا ملی شتمنی باندی خبری او که یا هم ازبکستان دی افغانستان پا مسئله که راکل ورکل او که وای چه ازبکستان باید دیدی کوشش او که چه دول باید منگل اوته که منگتر اوست پارلسی دقیقا دا دی افغانستان د دفاع وزارت د حق او حقوق او قانونی حق دی چې خپله هغه سلاوې هغه چورلکې هغه تیارې او هغه ټانکونه چې زمونږ پردي یا زمونږ ګاونډي ملکونو ته د دغه جنګ له ادرسه تللي دي دا باید دوباره وسپارل سي. دا داسې نه شي کېدی سبا به د خپله د ازبکستان تیارې به د افغانستان په خاوره کې دوی به ازبکان بلته راځي دا جنګ به د دوی خاورې ته بده آیا موږ باید دا بیا د دوی د دوی دغه تیارې یا نظامي سلاوې یا وسایط باید آیا قید راسخ سیب بس پای ته رسیږي مجبوریت څه ده د ازبکستان یا د ضعف نقطه څه ده چې باید موږ د دین استفاده وکړو چې تر څو ازبکستان افغانستان ته الوتکې ور وسپاري او روابط ښه کړي ازبکستان استخبارات او دغه تنسیمونه چې د دوی د جغرافیا کې جوړ سوی دی او یو داخلي جګړې ته دوی نه دغه ضعف نقطه ده که چیرې طالبان د دغه ضعف نقطې نه فشار وارد کړي په ازبکستان باندې دا تیارې په ډېره اسانه او په ډېره ساده ډول سره دوباره په مذاکراتي میز کې دا ورکول کېږي او دا باید وسپارل شي. دریم دغه نه د ازبکستان اوس برلاسی دی ګاونډي ملکونه هم برلاسی دي او افغانستان نه یوه سیاسي کنواله جوړه کړې ده او د خپل د منافع لپاره زمونږ هر څه دوی استعمالوي او غواړي چې استعماله کړې ده حتی زمونږ په د ولس په وژنو کې دوی لاسونه نښتي دي. مننه راسخ صاحب وردک صاحب او چاور صاحب له تاسو ټولو درنو لیدونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر راتلونکي پورې مو په خدای سپارم. خوشحاله شیبې لیدلو مو مننه.